بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول ملګري به ښه وي. مایکروسافټ ورډ ته رالمه. فایل ټیب تیر درس کې مو ریسنټ ویلې دې کې به انشاءالله نیو کمانډ نه سټارټ الو. نیو لکه څرنګه چې د نوم نه معلومیږي نوي ته ویلی شي. نیو د لارې نه موږ کولی شو چې نیو ډاکومنټ، نیو ټمپلیټ، نیو بلاګ پوسټ راولو. صحیح شو. دلته لږ انفارمیشن لیکمه. New control plus N. New shortcut control plus N دی. From new command we can open new document and template. New command نه کولی شو موږ new document یا new template open کو. What is document? Document is the collection of pages. د پیجونو مجموعې ته document ویلی شي. What is template? Template څه ته ویلی شي. Template is ready-made file. We can edit and change the text and save to a new document. Template دا یو ready-made file دی. یو ډیزاین دی. کله چې تاسو دغه فایل اوپن کړئ دې کې تاسو ایډیټینګ وکئ بیا ته کولی شئ چې د همدغه ټمپلیټ څخه یو نیو ډاکومنټ جنریټ کړي. ټمپلیټ کې به څه تغییرات نه وي راغلي. کوم تغییرات چې تا په دې ټمپلیټ کې وکړو او تا دا سیف کړو همدغه تغییرات په دغه نیو فایل کې سیف شوي وي. په هغه ټمپلیټ کې څه تغییرات نه دي راغلي. ډیزاین کې څه تغییرات نه دي راغلي. We have two types of templates. موږ دوه ډوله ټمپلیټس لرو. Local templates and global templates. Local templates څه ته وایي. We can use without internet. Local template مطلب offline templates. دا موږ کولی شو چې بغیر د انټرنیټ څخه استعمال کړو. Global template we cannot use without internet. بغیر د انټرنیټ څخه نه شي استعمالولی. انټرنیټ ته ضرورت لري. Global template انټرنیټ ته ضرورت لري. زه رالم فایل ته نیو ته رالم. زه ورته وایم چې ماته یو بلینک ډاکومنټ راکړه. بلینک ډاکومنټ باندې به ډبل کلیک وکړئ یا به کریټ باندې دلته کلیک وکړئ. چې کله مو کریټ باندې کلیک وکړو نو ماته به ډاکومنټ 2 راکړي یا کنټرول ان پریس کړئ نو ماته به ډاکومنټ 3 راکړي. کنټرول ان څومره چې تاسو غواړئ تاسو راوستلی شئ. دا به زه کلوز کړم. صحیح ده. بیا فایل ته رالمه. نیو باندې مې کلیک وکړو. بلاګ پوسټ بلاګ ور دپاره یو پیج غواړي. بلاګ پوسټ باندې به ډبل کلیک کړي. کله دې چې به دې باندې ډبل کلیک وکړو نو ته کولی شي چې خپل بلاګر هم سره رجسټر کړي. زه هم رجسټر لیټر پس سره رجسټر کوم. ټایټل بل ته ورته ولیکي. دې ځای کې ورته انفارمیشن ولیکه. هماغه چې کوم ضرورت د بلاګر دپاره دي هغه انفارمیشن ماته راوستلي دي. نورې زیات ماته نه دي راوستلي. بلاګ دپاره یو بیل ګروپ هم په دې کې راکړی دی. بلاګ پوسټ دپاره یو بیل ټیب راته راکړی دی. انزرټ ته که راشي نو د بلاګ چې کوم ضروریات دي هغه ما دلته راغلي دي په دې ډاکومنټ کې. صحیح ده. ډونټ سیف. فایل ته رالمه. نیو باندې مې کلیک وکړو. ریسنټ ټمپلیټس. ریسنټ ټمپلیټ کې تاته هغه ټمپلیټ راځي چې کوم موږ مخکې استعمال کړي وي. سمپل ټمپلیټ ما سره هغه ټمپلیټ سي چې کوم بغیر د انټرنیټ څخه کار کوي. او کله موږ ورډ انسټال کړی دی دې سره دا خود به خود خپل انسټال شوي دي. سمپل ټمپلیټ باندې زه کلیک کوم دا ما سره بغیر د انټرنیټ څخه کار کوي. زه کولی شم چې دغه ټمپلیټ د خپل ضرورت مطابق استعمال کړم. کوم ټمپلیټ ستا لګیږي. زه فار ایگزامپل دغه ریپورټ زما په کار دی دې باندې کلیک یا فار ایگزامپل زه رالمه اوربان فکس باندې ما کلیک وکړو. چې کله په دې باندې کلیک وکړم زه کولی شم چې له دې څخه ډاکومنټ هم جنریټ کړم ټمپلیټ هم جنریټ کړم. څه شی غواړې ډاکومنټ که تا له دې څخه واخیستو دې کې تا ایډیټینګ وکړه سیف دې کړه. بیا چې ته کله دا دوباره اوپن کړې دې کې دوباره ایډیټینګ کې همدغه ایډیټینګ به په همدې ډاکومنټ کې سیف کېږي. که تا فار ایگزامپل ټمپلیټ واخیستو اوس دې پکې تغییرات وکړه ډیسکټاپ کې دې سیف کړو. سبا بل سبا دې اوپن کړو ته چې دوباره په دې کې ایډیټینګ کې د همدغه ټمپلیټ څخه برته نیو فایل جنریټ کېږي. صحیح ده. ډاکومنټ او ټمپلیټ کې تاسو فرق تاسې هم معلومولی شئ چې تاسو کله دا دواړه سیف کړئ آیکن ته وګورئ. ډاکومنټ آیکن یو شان وي ټمپلیټ آیکن بل شان وي. زه یم ډاکومنټ راته والا کریټ باندې به کلیک. دا ماته هماغه فایل راغی. هماغه فایل راته راغی. سمپل یو ډیزاین دی. ډیزاین درته راغی چې کوم ضرورت دی وي هغه ایډیټینګ پکې وکړه سیف یې کړه. فکس په درو باندې ملګرو ته هم سینډ کولی شي. فکس داسې یو ماشین دی فار ایگزامپل ته غواړې چې د یو ملک څخه بل ملک ته لیټر سینډ کړي. ته چې کوم ملک کې ناست یې دې ملک څخه بل ملک ته لیټر سینډ کړي. بل ملګري سره د فکس ماشین کانیکټ دی. کله چې تا دې ځای نه ورته سینډینګ وکړو هغه د فکس ماشین کې هارډ پیپر راوځي یعنې پرنټ آوټ پیج به ورته راوځي.
ټایپ د سینډر کمپنی نیم دې ځای کې به ورته کمپنی نیم ولیکي. ټایپ د کمپنی ایډرس فار ایگزامپل دا ورته ولیکه. فون نمبر دې ورته ولیکه. ویب ایډرس دې ورته فار ایگزامپل ولیکه. پک د ډیټ ټوډے ورته واله. چاته لیږل غواړې فار ایگزامپل دې کس ته. فرام څوک ورته لیکي دا کس ورته لیکي. ټایپ د ریسیپینټ کمپنی نیم دغه کس کمپنی نیم ولیکه. څو پیجونه دي فار ایگزامپل دومره. فکس نمبر دلته ولیکه. خپل فکس نمبر. فون نمبر دلته ولیکه خپل فون نمبر. فکس نمبر دلته ولیکه دغه کس فکس نمبر. فون دلته ولیکه دغه کس فون. سی مطلب چې دی کاربن کاپی. فار ایگزامپل طاهر ته خو زه لیږم طاهر ته دې هم لاړ شي دې کس ته دې هم ورشي. ری مطلب دا دی که دغه دواړو ته لاړ نه شي دې ته خو دې خامخا لاړ شي. ټایپ کمنټ دې ځای کې ورته کمنټ خپل ولیکه. فار ایگزامپل څه لیکئ ورته لیکئ. شل پیراګراف ما ورته ولیکه. دا خط ارجنټ دی پلیز ریویو دی کوم ورته ټیک کې دې ځای کې ورته ته ودرېږي هلته ورته یس کلیک کړي. پلیز ریویو پلیز کمنټ فار یور ریکارډز بس دا مې ورته یس کړو. اوس که زه دا فار ایگزامپل ځان سره سیف کړم نو دا به ماته ورډ ډاکومنټ کې سیف کېږي. ورډ ډاکومنټ کې ډیسکټاپ کې دا ما سیف کړو. سبا که فار ایگزامپل دغه فایل ما اوپن کړو او دې کې ما څه ایډیټینګ وکړو دې نه به بل فایل نه جنریټ کېږي. همدغه کې به سیف کېږي. که تا ټمپلیټ اخیستی و دې کې چې کوم تغییرات تا اوس وکړو دا ټمپلیټ سیف شو. کله به چې تا دا اوپن کاوه دې کې د ایډیټینګ کاوه دا به خپل ځای باندې پاتې و هغې نه به بل فایل جنریټ کېدو. کنټرول ډبلیو فایل ته رالمه نیو ته رالمه. ریسنټ ټمپلیټ باندې که زه کلیک کړم هماغه ټمپلیټ چې کوم ما استعمال کړو دلته ماته راغلي 1 by 1. صحیح شوه. بیا زه هم ته رالمه. مای ټمپلیټس کې دي کې هغه ټمپلیټس راځي چې کوم تاسو د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړئ دلته 1 by 1 راځي. نیو فرام ایگزیسټینګ فار ایگزامپل تاسو سره په سیسټم کې ټمپلیټ ته یا در سره ډاکومنټ ده هغه فایل ته اوپن کول غواړي نیو فرام ایگزیسټینګ باندې به کلیک کړي. اوریجنل فایل به دې په خپل ځای باندې پروت وي دا به تاته یو فایل اوپن کړي. لکه فار ایگزامپل ارجنټ والا دی دا زه کریټ نیو کوم چې کله تا په دې باندې کلیک وکړو نو ماته څه نوم باندې اوپن شو ډاکومنټ 9 نوم باندې راته دا اوپن شو. یعنی که دې کې تاسو تغییرات وکړو تی سیف کې ارجنټ والا فایل کې به تغییرات نه راځي. دا یو نیو فایل تا کریټ کړي دې کې به تغییرات راځي. نیو نیم باندې سیف کړه. بیا فایل ته رالمه نیو ته راغلمه. office.com templates search office.com for templates. کو فار ایگزامپل تاسو سره انټرنیټ موجود وي ته کولی شئ چې له دغو ټمپلیټو څخه څه ټمپلیټ یې ډاونلوډ کړي. خو که دې ځای کې هم بعضې ټمپلیټس نه وي ستا په کار وي دې ځای کې نه دي موجود. فار ایگزامپل ایت کارډ ستا په کار شو هغه دې ځای کې نه دي موجود. تیل ته ورته ولیکه ایت کارډس انټر پریس کا نو اتومیټیکلی به تاته څه ولیکي enable to connect to office.com یعنی انټرنیټ نه دی موجود. صحیح شو. یعنی دې څخه ته کولی شي چې د انټرنیټ څخه دغه ټمپلیټ یې ډاونلوډ کړي. که دې ځای کې نه وي نو دلته سرچ کې ورته ولیکه تاته به نیو راولي. کله چې ته راوسته ډاونلوډ باندې به کلیک کړي تاسو ته به دغه ټمپلیټ ډاونلوډ شي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره نیو کمانډ